ولسمشر اوباما د ملګرو ملتونو عمومي غونډې ته وویل چې په منځني ختیځ کې د سولې د ټینګېدو لپاره لنډه لار نشته. هغه زیاته کړه چې سوله به په ملګرو ملتونو کې د اعلامیو او پریکړه لیکونو له لارې نه، بلکې د اسرائیل او فلسطین ترمنځ د مستقیمو خبرو له لارې رامنځته کیدای شي. په پای کې دا اسرائیلیان او فلسطینیان دي، نه موږ چې باید د هغو موضوعګانو پر سر چې هغوی سره جلا کړي یوې موافقې ته ورسیږي. د پولو امنیت، کډوالو او د بیت المقدس د موضوعګانو پر سر موافقې ته ورسیږي. هر اړخ مشروع هیلې لري او د هغه څه برخه ده چې د سولې کول ستونزمن کوي، او دا په ټپه درېدلی حالت به هغه وخت مات شي چې دواړه خواوې په ګډه عمل وکړي. د سپینې ماڼۍ چارواکي وایي ښاغلي اوباما پرون ناوخته په نیویارک کې د فلسطین مشر محمود عباس ته خبرداری ورکړ چې امریکا به د فلسطین د دولت د رسمیت پیژندلو لپاره د ملګرو ملتونو د امنیت د شورا هر حرکت رد کړي. د ښاغلي اوباما سره په پرونیو خبرو کې د اسرائیل صدر اعظم بنجامین نتنیاهو د امریکا دریځ وستایه چې د فلسطین د دولت د پیژندلو لپاره د یوې اړخیزې هڅې مخنیوی کوي. زه فکر کوم چې ستاسې دا دریځ اساسي او د سولې لپاره سم دریځ دی. زه فکر کوم چې دا د ویاړ نښانه ده، او زه غواړم چې له تاسې نه مننه وکړم چې دا ویاړ مو خپل کړی. او ښاغلی جمهور رئیس، هیله لرم چې نور هم ستاسې لاره تعقیب کړي. نو غواړم چې له تاسې نه په دې خاطر مننه وکړم. خو فلسطیني چارواکي ټینګار کوي چې هیڅ ډول مخالف سیاسي هڅې به په ملګرو ملتونو کې د دوی د فعالیتونو مخه ډب نه کړي، او دوی به د فلسطیني دولت د رسمیت پیژندلو وړاندیز پرې نه ږدي. دوی دا هم ویلي چې د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې ته له ورتګ د مخه به خپل وړاندیز د امنیت شورا ته وړاندې کړي. موږ د نړیوال ملاتړ د ترلاسه کولو لپاره دلته ملګرو ملتونو ته راغلي یو. موږ نه غواړو چې له مافیا سره یو ځای شو، نه غواړو د القاعدې او نه د کومې غیر دولتي موسسې سره، بلکې موږ د ملګرو ملتونو د غړیتوب هڅه کوو چې ښاغلي اوباما پکې نن په څرګنده او جدي وغږېد. د امریکا د جمهور رئیس باراک اوباما له وینا وروسته د فرانسې جمهور رئیس نیکولا سرکوزی د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې ته وینا وکړه، او په نوموړې اسامبله کې د فلسطینیانو ګډون د ناظر په حیث تر هغو چې له اسرائیلو سره د سولې خبرې تر یوه زماني جدول لاندې وروستۍ موافقې ته نوي رسېدلې ملاتړ وکړ. د یادونې وړ ده چې نه متحده ایالات او نه کوم بل هیواد د ملګرو ملتونو په عمومي اسامبله کې د ویتو حق لري، خو فلسطین په عمومي اسامبله کې ډېر محبوبیت او ملاتړ لري. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.